السلام علیکم پاکستان څنګه تاسو ته پته ده په راتلونکو څو ورځو کې د پاکستان د تاریخ ډېر اهم الیکشن را روان دی ووټ اچول زموږ عامه فریضه ده بالخصوص دا الیکشن په کوم بنیاد باندې د پاکستان خود مختاري او د سالمیت فیصله کوي دوه دې د پاره ووټ اچول زموږ د پاره انتهائی اهم او ضروری ده شن په ورځ د ووټ اچولو وو اسانه مرحله دي کوم چې تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم د غونډو کې پہلا بار تاسو خپل شناختی کارت نمبر په 7300 یعنی په 8300 باندې وسند کئ او خپل او د خپل کور والا حلقه او ورسره خپل پولینګ سټیشنز معلوم کئ د لپاره ضروري ده چې تاسو په موبایل کې بیلنس موجود وي دویمه طریقه دا ده چې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم افیشل ویب سایټ ته insaf.pk تاسو هغه وزټ کئ هلته د خپل حلقې نمبر ورکئ او د خپل حلقې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف ټاکلی شوي امیدواران دي دغو نښې وپېژنئ دا ځکه چې یو سازش په تور باندې د پاکستان تحریک انصاف نه زموږ انتخابي نشان زموږ نښه بیټ یعنی پښتو کې صوباړی زموږ نه اغستی په دې چې کوم به موږ خیال ساتو هغه به دا وي چې موږ چې کله هم پولینګ سټېشن ته ځو موږ به ځان سره اوریجنل شناختي کارډ وړو آیا که موږ ځان سره اوریجنل شناختي کارډ نه وړو او فوټو کاپي وي نو هغه قابل قبول بنی وي او موږ به ووټ اچولو ته نه پرېږدو څلورمه مهمه مرحله دا ده چې سهار د وخته به ځان پولینګ سټېشن ته رسوئ چې کله موږ پولینګ سټېشن ته ورسو اسسټنټ پریزایډنګ افیسر نه به موږ خپله پرچا کوم بچی موږ ته دوه پرچې ملاوېږي یو شنه رنګ کې او یو سپین رنګ کې هغه ترلاسه کړو او دا خبره به موږ وګورو چې پریزایډنګ افیسر په لیست کې زموږ نوم کټ کو او کنه ځکه خدای نه خواسته خدای مکه که چرته زموږ په ځای بل څوک ووټ وانه چي دین بعد دا یو دویمه خبره به لازمی ګڼئ چې ستاسو د ښی لاس ښی ګوته په دې باندې به هغو سیاهي لګئ سیاهي لګئ هغې نه به واضح کیږي چې تاسو ووټ واچوئ په پنځمه مرحله کې به تاسو ته دوه پرچې ملاوېږي چې کوم به یو شین رنګ کې وي کوم بچې د قامي اسمبلۍ دپاره وي او دویمه سپین رنګ کې کوم بچې صوبایي اسمبلۍ دپاره وي دې کې به تاسو یو خبره غور ساتئ چې پاکستان تحریک انصاف نامزد کړي امیدواران دا غو په انتخابي نشان باندې تاسو مهر لګوي خو مهر به تاسو د نشان د بره لګوي دی خو اخوا یا بل یو طرف ته هم ندی لګول خدا نه خواسته که تاسو داسې وکړل نو ستاسو ووټ به ضایع شي شپږمه مرحله دا ده چې تاسو کومه صحیح د مهر په ذریعه لګولې به هغه اوچه شوې ده او که نه ده او دا پرچه به تاسو څنګه قد کوئ دا دې ویډیو کې تاسو کتی شئ ومه او اخرمنی مرحله دا ده چې شین کاغذ چې کوم تاسو سره به وي هغه به تاسو په شین ډبي کې او سپین کاغذ چې کوم تاسو سره به وي هغه به په سپین ډبي کې واچوئ بس دونه اسان دي ووټ اچول خپل قامي فریضه ادا کړئ ووټ واچوئ نظام دپاره او د پاکستان بدلون دپاره